Hacim ha Sayış Meci. Ya merhaba Ali, ya merhaba. Ve Sayın Hacı Darla. Hele ka mübarek şah. Dayı mübarek, su mübarek şah. Cine aflar vardı da rıza şah. Ya mağla, cine hudi rakkuli va. Lar sarı valli valli va. زاد یار سنگ طبیعت ته خره خیر دیار خپل خیر دیار تدن سبا سکه زو کنن سبا پیسی کو میارا ها ها دی سراور سراور سره تعلیمم کو ها بچو د دونه چې ټوایلټ شنو سبا ته شي استاد په سوال نه کوی نشو بچې دلته چې دوه ډوډۍ پرتی او هغه تاسو دواړه کوی نو سبا پاتې شي Sağ olun.